د پاکستان پر ضد د طالبانو چټک خبرګونونه. ملا یعقوب هم د طالب ځواکونو ستاینه کړې او پاکستان ته یې اخطار ورکړی. جزئیات همدغې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. وروسته له هغه چې طالب ځواکونو د ډیورنډ کرښې ته څیرمه ولایتونو کې د پاکستاني پوځیانو د غیر قانوني او غاضبانه کړنو پر ضد لکه غر ودرېدل او په مېړانه یې د پاکستان لخوا په افغان خاوره د اغزانتار لګولو مخنیوی وکړ. د طالبانو یاده کړنه د هیوادوالو د تود هرکلی سره مخ شو. نو اوس تازه خبر دا دی چې ملا یعقوب د پولو ساتنو برخه کې د اماراتي ځواکونو هڅې ستایلي. د دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب کندهار ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د پولو د ساتنې برخه کې د امارت اسلامي د ځواکونو هڅې ستایلي دي او زیاته کړې ده چې امنیتي ځواکونه باید نور هم خپلو مسؤلیتونو ته پاملرنه زیاته کړي. هغه دا څرګندونې په کندهار کې د 215 البدر قلو اردو له محصلینو سره په لیدنه کې کړي دي. دفاع وزارت وایي چې سرپرست وزیر له البدر قلو اردو څخه د لیدنې په ترڅ کې د 215 البدر قلو اردو د فعالیتونو ستاینه هم کړې ده او اړوند چارواکو ته یې لازمې لارښوونې کړي دي. ملا یعقوب ویلي ښه ګاونډیتوب هر چا سره کوو خو هیچ چا ته اجازه نه ورکوو چې زموږ پر خاوره تیری وکړي. هغه ویلي هر تیری کوونکي ته به داسې ځواب ورکړو لکه څنګه مو چې امریکا ته ماته ورکړه. دفاع وزارت د پولو د ساتنې برخه کې د امنیتي ځواکونو د هڅو ستاینه وروسته تر هغه کوي چې څه موده وړاندې د افغانستان امارت اسلامي ځواکونو او پاکستاني پوځیانو ترمنځ پر ډیورنډ فرضي کرښه باندې د پاکستان له لورې د اخزن سیم تیرولو پر سر نښته شوې وه او هغوی یې شاتګ ته مجبور کړي وو. هیره د نوي چې طالب ځواکونه هم د جمهوریت سرتیرو غوندې د پاکستان پر ضد سخت برګون وښوده او پاکستان ته یې ډیر پر او پاکستان ته یې پر افغان خاورې د تاسیساتو جوړولو مخنیوی وکړ. خو دا چې مشران یې څنګه دي هغه قضاوت خپله وکوئ. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.